यहूदी ले पस्तर गुड़ून दे पस्तर गो द दुनिया इलाजू न कही चिस्तरगे में वापस भी नाशी खुदा ने भी ना कही खज पठ मुसलमान आदा खोज दे जालिम तवेल है नशी चेज मुसलमान है यौरस पैगंबर अले सलाम रवान दे बस दे और मंडी के दा कदमुन मुबारक खौर है रवा खिस्सा बस लुपटा के वो थड़ला चिस्पश वा खावन और तवाई खजे आगा दवाई रावड़ा चे स्तरगो के वाचो मा बस प्रोट देखट के आखुरून दे आगा सी नहीं बस आगा खावर है रा प्राणिस्ता उदता स्तरगो के वाचो वाला स्तरगे वाला क्लक के वो थड़ले चे सार शोए रा पटाई लेरे का चे मखुवीन जम कुछ पटाई लेरे का उस स्तरगी बुरी मजेदार राना कई विनाश देर खुशाल सुवे खानदल हो ऐसे तपोस को मच दा दवाई दे कम जाना बेगा पैदा का मां खुडेरे जाते दवाया निकली उस खजा खुशाल सोच जके खेरी कारो सो स्तरगी विनाश उस बे इस्लाम कबलई वेदा चागत चापोर देर खान दे गुस्ताखाना अल्फाज दाग पहक के कहने दारा गद कदमुन खावरदा ویسا ویجی دا چا شام که چه تو گستاخانه الفاظ که اب اگا پا دیلار روانو داغه داغا قدمون و مبارک و خاور میرا غستی دا تا تا مسترگو که واچه والا خدای رڑایی در که ویدا خود دیر بدو که تا دا دشمن خاور راور نما تا مسترگو که واچه والی راور آغام بورا بس امبوری راور و ظالم زان استرگیو استی ویدادی سوکا سترگی اوباسی خدا سترگی بیار آخی جائی سترگی سو غریب چو شل دیر زلی رامبور بان سترگی ویستے ہو سترگی ختمی گی نا سترگی بار بار روزی خدا داسو شو ناگہانا گھٹنا آوازو شو ورطوائیو ظالبا زماد پخپل خدا قسم وی چستاستر گتا زماد محبوب محمد رسول اللہ خور رسید لی دی او پاگے ذات میں دے پخپل قسم وی چے تو بے تر قیامت او باسے او زبا استر گے راکھے جو ماں دا استر گے بخط میں نشی ظالمہ سو چکا استر گو کی دے دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خور مبارک پرتا دا دینا بابل اچت سیرت تاسو تکم بیانو ما جنگ احد کے تیوین روانی دی یا صحابی تیوار کے وی بچے دا وینا میں سنبال کا وینا اس اگا صحابی لاس کے اس کمال خدا دے چھے دا حضور علیہ السلام و اسلام اگا مستعمل ابن صحابہ اس مکتہ ندی پریخی شیخ اللہ مبارک ہے کہ وہ بہا چھو صحابہ و بہت اللہ پینے والی ویجی دیکھی وہ براوا چھو چھے مخ مبارک وین دی جو لئی بے ورطنی ویجی دیکھے دا وہ براوا چھو دا سبا پہ کوئی وی بے رسول اللہ کور کے با بیماران راشی ستا برکتی اوب دی ور بے کوخ دے بور لشفا ور کی او دا ٹھیک دا یو جنگ کے پہ یو صحابی دانے رو خطے پیغمبر علیہ السلام تاوی جی دیر تکلیف دے رہا تاوی کمیس ہو باسا بس صحابی کمیس بار کو لار مبارک رو آغستے پاغ دانو ادا سے پورے کے دانو بنے لا سنا مبارک راہ کر صحابی وائی پخدے میں دے قسم وی دانے خس جوڑ شوی چه زمان دا بدن نا داسی خوشبوئی راوان شوا چه دا دنیا گھٹ گھٹ کی داسی خوشبوئی نملاوی دا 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 پیغمبر علیہ السلام بیل شان نے پا کم لار بچے پیغمبر علیہ السلام تشریف یورو درے ورز بدا غلارے نا خوشبوئی خطا پا کم لار باندے با چه پیغمبر علیہ السلام قدمو نا کی خو دا غلار نبا خوشبوئی پتا با لگی دا چی حضور علیہ السلام پا دے لار باندے تشریف اوڑے دے پا
په کومه ځمکه باندې چې پیغمبر علیه السلام قدم مبارکی کښې د تیلو چینې ته روانې دي، کومو غرونو ته چې محمد رسول الله اشارې کړي دي، د عربو تمام غرونه سره دي. دا د پیغمبر علیه السلام شان دی، دا د حضور علیه السلام یو بیل مقام دی چې خدای ورکړی دی. صحابي ته وایي وینه سنبال کا، اوس هغه ټوله شپه ناست دی چې خدای دا وینه کوم ځای کېدم. زړه کې وایي چې یا الله دیوال باندې به اتپما، نار سار به ورته ګورم. بیا زړه کې وایي چې نه نه، دا د پیغمبر علیه السلام وینه مبارکه داسې نه چې دیوال پریوځي او وینه ضایع نه شي، د ادبي به وشي. بیا وایي نه، د ځمکه کې به یې خخه کمنو. وی خدا څوک د ځمکې نه خاوره یو نسي، هغه وینه مبارکه. اوس سار بانګ وویلی شو، ټوله شپه یې دې تصور کې تېره کا، اوس مانځه وخت دی. وی بس ویس کا، بس د پیغمبر علیه السلام وینه مبارکه اوس کړه. چې ویس کله سار پیغمبر علیه السلام پسې ولاړ دی، نو کمال صحابه دي خوش قسمته چې امام محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی. او مقتدیان وګوره، ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ، حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ، حضرت عثمان، حضرت علی کرم الله وجه، عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی، کم خلق دی چې د حضور علیہ السلام په مقتدیانو کې شمار دی. سار مونځ کوي، خو چې مونځ وکړو بچی دلته راشه، په منډه راغی. وی هغه وینه دې څکا؟ بس دو ژړل. وی نه نه جاړه، ما سې تپوس کوم چې وینه دې کوم ځای سنبال کا. وی جا هغه ماس کلي ده. وی تا ته خو ما نه ویلي چې زما وینه اوس کا؟ وی جی تا نه ویلي، خو آسمانونو کې ستا د وینې د حفاظت ځای نه ملاوی ده. په خدای مې دې قسم وی چې تمام ځمکو ستا د وینې حفاظت نه شو کولی، نو بس ما زما ګیډه به حفاظت وکړي، بجیوم اسکله نو. پیغمبر علیه السلام مې ود اسکله، خو بچی یو چلو شو. وی جی څه ورته وایو؟ بچیا چې څومره عمر ژوندی وي، نو ستا ګیډې ته به چرته بیماري رانشي. وی ښا، ډېره زمانه پس د حضور علیه السلام نه وفات کېږي، صحابه ورته ناست دي. وی تکلیف څه دی؟ وی اس تکلیف نشته. وی څه خېټه کې دې درد دی؟ څه اخر وجه؟ وی نیکبختانو نه پوهېږئ، د چا رګ رګ کې، د چا خېټه کې چې د محمد رسول الله برکتي وینه روانه وي، نو تکلیف او دردونه خو پرېږده، چې آخرت کې به پرې د جهنم اور حرام وي. دنیا خو پرېږده، هېڅ تکلیف نشته. زما ګېډه کې د محمد رسول الله وینه مبارکه پرته ده، په خدای مې دې قسم وي هېڅ تکلیف نشته، خو اجل راغی زه په آخرت ته زما. بس نېټه مې پوره ده، ورنه د پیغمبر علیه السلام وینه مې رګ رګ کې روانه ده، ما ته به څه تکلیف وي؟